قدرمنو پښتنو ورونو اغا صاحب الله دې راته ژوندی لري زموږ د ټولنې ملهم په هر زخم دی لګېږي د هر سړي په زړه دی لګېږي لکه په زخم باندې چې ملهم وي موږ چې ووینو خولې مو د خندا هم ډکې وي خوشحاله هم وي نن بیا اغا صاحب راسره ناست ملک مجید کاکړ راسره ناست یو سوال دا دی نو اغا صاحب ته پوښتنه دا ده یو په کوزده کې نکاح چې کوزده وتړي بیا دا کوزده 3 4 5 6 کاله بعد واده کېږي چې نکاح وشي خو نو بیا د سره پرېږدي او که نه سره پرېږدي بیا نو نکاح تړل صحیح ده او بل دا دی چې ماشومه یو ماشومه د مور په نس کې پلرونه راولاړ سي که ستا دا زوی و زما دا لور و زما یعنې نکاح لا په وتړي که ستا دا زوی زما لور و بس دا ما تا ته درکړی دی ګرځر د مور په نس کې سره کوزدې ور وکړي نو هغه صاحب دغه د پښتنو مشکل دی راستئ تاسو د دې وضاحت وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم جمال صاحب الله دې ژوندی لره په خیر لره سره د ټولو ملګرو خاص کر ملک صاحب خبره داسې ده جمال صاحب چې دا نکاح تړل کېږي د دې به زه یو عجبه توری در وښیم زه مثلا ملک صاحب راوغوښتم چې مولوي صاحب زما کره نکاح ده راسه که د ملک صاحب د بچی نکاح وله بیا زه هغه طرف ته کوشش کوم لکه وکیل نه دی چې کوم چا راوستلی دی که بیا د هلک د خوا و بیا موږ د هلک په طرف کې خبرې چې دی هغه کوو تر ټولو لوی نقصان دا وسو لکه چې په کوزده کې نکاح وسوله دغه بچی د دغه بچی کوروالا سوله نه څوک بیا راګرځولی سي نه څوک منع کولی سي نه څوک پې غور ورکولی سي خو چونکې زموږ د پښتنو معاشره ده د عزت معاشره ده د واده مخکې مطلب نه یې په کار چې خاوند د کوروالا مجلس وکړي یا میسجان وکړي داسې ډېرې پېښې شوي دي چې په کوزده کې نکاح وسوه د هغه بعد بیا د هغه بچی و بچی چې د هغه میسجان سره کوي چې واده را رسېږي د هغه مخکې بیا دوی په عدالت کې خلع سره واخلي یا سره ناراضه یي اوس په نکاح کې په کوزده کې یو دا شی چې دی هغه مطلب ډېر ضروري دی دا نکاح ضروري نه ده په کوزده کې نکاح ضروري نه ده څه معلومه ده دلته هلک نه خبر پلار ورته ویلي زه نکاح در کوم پلانۍ بچی ده دا بچی نه خبره ورته ووایي چې مطلب د پلاني چا سره هغه یې وروسته وپېژني بیا تور سپین وروسته معلوم سي چې دا هیروینت دی دا چرسید دی دا غل دی دا پراډیت دی دې دوې کړي وي هغه یې طلاقې کړې اوس مشکل رالی چې نکاح وتړل سوله دغه هلک دا انجلۍ په هیڅ صورت بیا نه پرېږدي نه انجلۍ په بله خوا جنتلی سي دغسې وعده وشي دعا وسوله چې دعا وسوله په دعا کې بیا دغه انجلۍ د هغه هلک کوروالا بلل کېږي نه صرف دا بلل کېږي چې یاره دعوت یې ورکړی دی بس قول یې ورسره کړی دی بیا که چیرې د هلک یو مشکل رالی ول یاره زه دا بچی نه کوم یا دا ښځې سره انجلۍ سره کومه خبره سوې ده یا انجلۍ سبا یو بل مشکل رالی چې دغه هلکه سره زه نه کوم هېڅ مشکل به نه ګرانه خبره به نه زما ستا قول وعده وه پر وعده نه سره وختو خو یو دغه یو توری په نکاح کې بیا په دې وجه ضروري دی په کوزده کې چې نکاح وتړل سي بیا مجلس سره جایزه سي که نکاح نه وي تړل سوی دا مجلس نه دی جایزه نه میسجان جایزه دي کنې عام طور زه د هغه وایم تی خالي دعا کوئ په مابینځ کې کال کښې وځي 2 کښې وځي 5 کښې وځي لوی لوی مشکلات مابین له راځي ملک صاحب په خبر دی ملک صاحب ته دغونه درک ورکوي خبرې راځي واده نه دی سوی د واده مخکې لا لویه مطلب مشکل راسي پریشاني راسي بچي کونډه سي هلته هلک یو خواته ولاړ سي دلته بچي دا لوی مشکل دی بس خالي دعا وکړئ چې کله د واده ټیم رالی بیا به ښه خوند هم وکړي ښه سره رضا به هم وي او پاته دا بله خبره سو چې تا ول پر دا کوچنیوالي باندې دا بچي ته کوزده ورکول یا د مور په نس کې د مور په نس کې دا لور ورکول د مور په نس کې خو ګرڅه چې کله یو غوایي پخوا به عربو دا کول د جاهلیت په زمانه کې ول دغه ما پر تا خرڅه کړې ده د دې بچی که نر و دا که ښځه و دا حرام دا ناجایزه دي دا سودا لا نه صحیح کېږي نکاح خو ډېره لرې خبره ده بیا چې کله مطلب دا بچی وسلو ژوندی دی پلار ته الله پاک دومره حق ورکړی دی دا ستا بچی ده دا ته یو ځای ورکولی سې که څوم تا د خپله بچي پوښتلی نه ده ولې پلار چې دی هغه ډېر لوی عزت دی پلار د خپل اولاد کډې ته نه اچي نو خو په کار دا ده چې کله دا بچی لوی سولو یا بچی لویه سوله د دوی په خپله خوښه باندې په خپله رضا باندې واده ته دا ژوند ور برابر که اسانه مثال در کوم مثلا یو کوچنی بچی ده مطلب د 8 کالو د 4 کالو ده اوس یې پلار راولاړ سي د 16 کالو د وخت کالي ورجوړ کالي ورله راواخي پړونی ورله راواخي ګوټون ورله راواخي خلک پر خاندي نو چې پر دې ځای خلک ورباندې خاندي نو پر دې ځای ولې ورباندې خاندي چې د بچي و ژوند ته 8 کاله 9 کاله واده ته پاته ولې وس ورکړه او د دې انجام ډېر خطرناک دی د لیب د کوټ په شار کې یو 2 ورونه و 3 څلور ورونه هغه موږ به اتفاق نه خرابو په خپل کور کې 2 نکاح وکړي
محدود 10 نکاح وي. ما ته وویل مولوي صاحب ته به راځې؟ ما ویل یار زه معذرت غواړم زه نشم درتلی. بیا ما د دې سره چې مجلس کوي ما ورته ویل یوه پیدا دې وکړه نور خالص نقصان دی. ویل څه شي؟ ما ملا دې راوستلی و د دې ټولو نکاح د 2000 روپۍ ورکوي دا ګټه در ورسېده که نه نو قراري به ته جلا 2000 روپۍ ورکولې. بیا وروسته هغه سپین ږیری وفات شو الله دې وبخښي الله دې عفو ورته وکړي. په دې کور کې چې کومې 14 مطلب جوړې وسولې هغه کې 2-3 کامیابې شوې نور ټول ناکامه شوې په خپل کور کې. اوس ورونه ویلې اکاګانو ویل موږ به اتفاقي نه غواړو دوی ودې ته اتفاق وایي. نن ورسه دا بچیم ژوند تباه شو د بچیم ژوند تباه شو. یعنې په 14 جوړو کې 3-4 کامیابه نور ټول ناکامه شولې. په کار نه ده مه کوئ د خپل اولاد سره ظلم مه کوئ د خپلو بچیانو سره ظلم مه کوئ د خپلو لوڼو سره ظلم مه کوئ. دا اوس کې یو هفته مخکې ما سره یو زنانې مطلب الاول وکړ مولوي صاحب زما 10 کاله کې زما خاوند ورک دی او اوس مې پلار هم نه پرېږدي سرګنۍ مې هم نه پرېږدي چې یا پر یوه به نجدلې به ناست دی. ما څه ګناه کړې؟ زما ځواني تباه شوه زما ارمانونه تباه شو زما ژوند تباه شو. که سبا زما څه یو غلط حرکت وشو بیا به څه چم کوم؟ ما ته حق شته که نشته؟ ما الله ستا پلار هم راوله خو سر دې هم راوله تا ته الله حق در کړی دی تا ته د الله رسول حق در کړی تا ته دین اسلام حق در کړی دی. نو که پښتانه اوس حق نه ورکوي نو د خپل اسلام مه تاوانه. مطلب هغه صاحب ته وایي چې مطلب دې نکاح کړی و میړه یې ورک کړو خاوند یې ولاړی ورک شو. کوزده کې نه واده یې سوی واده یې سوی واده به یو کال و دوه سوي مال اولاد لري ولیا اولاد هم نه لرم نو دا ورک سلو. اوس په څو در څو زه ناست یم. نو شرعي مسله دا د زموږ د امام صاحب رحمه الله چې 90 کاله به انتظار یې یا د امام صاحب پر دې قول باندې عمل نه دی. زموږ حنفي مذهب چې کوم دی د امام مالک صاحب رحمه الله پر لار روان یو په دا مسله کې چې 4 کاله تیر سلو شواهد و قضاوت و خبرې ټول سره برابرې شوې چې یاره دا نو ورک دی نو مړ دی راځي نه راتللی نشي بیا د عدالت لره ولاړ شي په عدالت کې د قاضي بیا هغه نکاح چې د هغه ور فسخه کړي ختم دی کړي دا بچي بیا بل ځای واده وکړي بل ځای به ژوند شي. نو موږ کښېنولې بس اسلام به نه بدنامه کوو. اسلام موږ ته ډېره زوروره لار راښولې ده. موږ خپل رواجو تباه کړو خپلو رسمو تباه کړو د پخوانۍ متلو موږ تباه کړو. نن یې ګورو زور یې زما او ستا تر بچی وځي او بچي مې ولاړه تباه او برباد شي. نو هغه صاحب اخري خبره دا ده چې یو به ماشومان د ماشومانو به تی کوزده نه کوئ نکاح به نه تړئ. یاره زما دا وصیت یې بولې هر څه چې بولې دا زه هر چا ته وایم د خدای دپاره یې مه کوئ. دغه هلمند اوس هغه غږ ریډیو زما مطلب مرکه وه هغه ته ما ویل هغه پیغام څه لري هلمندیان ته ما یو دا پیغام لرم څه نور هم چې دا بچیان یې په کوچنیوالي مه ورکوي خاص کر د افغانستان خلک هغه د یوه کال یې دا خپله بچي ورکړي د یوه کال دی زوی یې کوزده یې ور وکړه وسړی څه تلواره دي دا خولۍ ولې نه ور اخلي کالي ولې نه ور اخلي جرابې وچوټ نه نو ته خو دا واده خو بیا 10 کاله بعد دی ته ولې 10 کاله مخکې د ده چوټ وګوټونه نه ور اخلي نو په دې نه ور اخلي چې اوس یې وخت نه دی نو کوزده یې بیا ولې ورکوي. بیا ته څه خبرې د دې څه چیش جوړ شي د دې څه چیش جوړ د دې ارمانونه د دې خواهش د دې پسند د دې هغه چوایس چې کوم بلل کېږي هغه بیا څه کوي پلار وایي نو زما خوښه ده زویه چې زه څه درته وایم دا رقم نه کېږي. نه چا در اوسه کړي دي یو ملګری دی د هغه دویم واده و ما ورته ته خو اول واده لرې ته څه کوې ول هغه پلار را کړی هغه مې د پلار دپاره دی اوس خپل واده کوم نو هغه چې پلار ورغوښته د هغې بچي څه قصور دی په دې کې ولې دغه کور خرابوي یار ولې یا د پلار دپاره مې وکړم زه په خپله ارمان باندې جلا کوم دا چې عجبه ما بل ستا ته وویلې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه علیده دا قانون دغه امین تقی امینی رحمه الله لیکلي ملک صاحب دا خبره چې په خپل دور کې کومه زنانه په رنګ باندې څه برابر او ښایسته وه هغه به بدرنګې هلک ته نه ورکوي. یو خو د دې خپله رضا ده پای کې د چا اختیار نشته د پلار او د نیکه او د مور دا نشي کولی چې دا بچي په رنګ څه برابره ده اوس یې بدرنګې ته ورکوي. یعنې معلومه دا شو چې د بچي اختیار نه ته د خپل بچي نشي ورکولی. دا مړ حضرت عمر فاروق راښولي نو اوس خبره ور ما ته ولاړه ده. بالکل ملک صاحب خبره دغسې ده. الله پاک موږ انسانان امین الله د انسانیت را نصیب کړي الله د هغه ژوند را نصیب کړي چې هسې پر دین و اسلام لاسونه نیولي د رښتیا و مسلمانان. امین امین امین.